وی دا پردی وطن دغه گرمی دغه تنکی ځواني دا د ستم لاندې زندگی دا ګلالۍ ځواني او ها د زړه حواس ها د ځواني مستی قتل شي تا سره دی جوړې کله و مسفرۍ ځواني او دوی باندې خو میندې د ګلونو گزار هم نه کړي تا یې قدر کم کړو لکه وچې لیونۍ ځواني او دا د ډېر غربت نه د پردي بادار تر لاس لاندې چرته له غیرت